کله وړوکی وي تا ته ډېرې خبرې داسې شوي دي کوم چې سراسر غلطې دي کوم چې بالکل غلطې دي لیکن تا دا منله چې دا صحیح دي د دې ویډیو د پوره کتلو نه پس به تا ته دا پته ولګي صحیح ده دا ولې غلطې دي زه دې ته ولې غلطې وایم او زه به تاسو ته ایکسپریمنټ هم در کوم یو سوشل ایکسپریمنټ شوی دی هغه به درته هم در کوم ګوره د پلیټو یو بوک دی انګریزان ورته پلیټ وایي دې سړي ته او موږ ورته افلاطون ویو د افلاطون یو کتاب دی د هغې نوم دی د ریپبلیک د هغه کتاب نوم دی په هغه کتاب کې په یو ځای کې یو غټ کتاب دی خو په یو ځای کې افلاطون دا واقعه بیانوي چې یو کند وکړله یو سړی ولګېد یو کند یې وکړل د ایکسپریمنټ کولو دپاره هغه خو داسې بل شان شی یادوي بل شانې کنده یادوي لیکن ستاسو د پوه کولو دپاره ستاسو د مایند سیټ جوړولو دپاره زه تاسو ته کنده یادوم یو سړی ولګېد یوه کند یې وکړله او د دغه کندې په منځ کې دیوال وکړو صحیح ده نو په دغه وخت کې ماشومان پیدا شو تقریبا زه تاسو ته فار ایگزامپل درکړم چې 10 ماشومان پیدا شو دغه سړی ولګېد 15 ماشومان چې څنګه پیدا شو صحیح ده راغټ شو لغونې نو دا ماشومان یې څه یو طرف ته کېښو په دغه کنده کې څه په دغه کنده کې بل طرف ته کېښو او دا وړوکی مخ چې و دا د دیوال طرف ته کو داسې تاسو دې دیوال ته ګورئ هغه داسې دیوال ته کاته او هم په دغه ځای کې راغټ شو په دغه ځای کې داسې راغټ شو چې کله به پر مرغۍ الوته دوی ته به کته سوری ښکارېده دوی ته به هره مرغۍ داسې ښکارېده چې دا توره ده او سوری خو تور ښکاري که نه دوی ته به دا ښکارېده چې دا مرغۍ چې کومه دا توره ده او هغه مرغۍ به چې کله الوته به را نو هلته به خو ګډې اواز وکړو یا به څه ورته وایه اس به اواز وکړو نو دوی دا ګڼله د مرغۍ اواز چې کوم دی دا داسې یعنې د دې اس د اواز ته به دا وي دا د دغه مرغۍ اواز دی دوی دا ګڼل وه او دوی ته چې کومه رڼا خشې وه هغه د اور رڼا وه دوی دا ګڼل وه دا د دوی په مایند کې راغلي وو دا د دوی په ذهن کې راغلي وو چې په دې دنیا کې چې صرف رڼا ده که نه هغه دقه رڼا ده دقه د اور نه پیدا کېږي دا د نور د رڼا او دا بل رڼا دا دوی ته پته نه وه دوی خو دنده په غار کې پاتې شو که نه نو دوی په غار کې دقه شی راغټ شو دوی 2 رنګونه ولیده یو دا توره او یو دغه کم دا څه ورته وایي دا اور دا رنګ چې دا یې ولیده نو په دې کې دوی چې کله راغټ شو د یو ځوان دا زنځیرونه چې کوم دي دا وشلېده دوی په زنځیرونو باندې په دغه غار کې تړلي دوی چې کله واړه که نه هلته تړلي دغسې دوی راغټ شو دوی چې کله راغټ شو دغه یو ځوان چې کوم و د ده دا زنځیرونه داسې وشلېده د اور څنګ له چې راغی که نه ته خو دا پته نه وه چې بهر بله دنیا ده بهر داسې د اور د څنګ ته چې راغی د دا اور رڼا سیم کړه دې خو په ګوټ کې یو داسې ګوټ ته چې داسې راغی نو په دې خو داسې بله یوه رڼا لګېدله د چې دغسې داسې راغی هلته دروازه وه هغه دروازه کې دی بهر ته راووت بهر چې راووت بهر داسې وکتو رڼا داسې دا چې کله دنده کمرې نه بهر ته راوځې که نه ستا د سترګو کې بهر ته شی نه ښکاري داسې توره تیارۍ داسې هېڅ شی هم نه ښکاري نو دغه شیان د ده په سترګو تیار راغله د سترګې داسې ومګلې و بهر ته راووت چې بهر وکته داسې یو طرف ته ګلونه ولاړ دي مختلف رنګونه چې بل طرف ته داسې مرغۍ الوځي مرغۍ مختلف مرغۍ الوځي او مرغۍ خپل اواز کوي یعنې کوم دوی چې هسې اواز اورېدلی هغه اواز نه کوي بلکې خپل اواز کوي نو دوی دغسې کې دا ومنله چې دا رنګونه چې کوم دي د هر ذات رنګ دی مختلف څیزونه یې ولیدل دلته مختلف څیزونه یې ولیدل او ته لکه ته چې شی ویني که نه یا چې شی یاد کړي څه دا کوشش وي چې زه لاړ شم خپلې کډې ته دا ووایم کور کې کډې سره دا ډسکس کوم خپلو وروڼو سره خویندو سره پر مور او پلار سره دا ډسکس کوم داسې یو شی مې لیدلی و داسې کار شی دی صحیح ده بیا چې روان شو واپس راغی دغه غار ته په دې غار کې چې څنګه دی راغی دا کنده چې کوم وه دی په کته راورغه چې کله واپس راغی نو هغه کوم سړي چې و هغه کوم سړي چې نور تړلی شي و هغه ته ووایي چې زه تاسو پرانځم او بهر داسې بله دنیا ده هغه دنیا ته هم رسوم تاسو به زه پرانځم هغه سړي ولګېده په دې یو سړي باندې راباندې کړه ولې ته بهر ته وتلی وې ستا دماغ کار پرېښو ستا کوم سترګې چې د بهر نه چې سړی راځي که نه سترګې مږي نو دی چې بهر نه راغی سترګې مګر هېڅ شی ته نه ښکارېده سترګو دې هم کار پرېښو دغه دې لیونی شوي او مغزو دې هم کار پرېښو او بهر خو بله دنیا شته نه ستا خو دماغ خراب شوي دي ګوره د یې قصې په مطلب به تاسو پوه شوي یئ دا افلاطون خپل کتاب کې ځکه لیکي کله چې کسان ډېري هغه کسان ولګېد دغه سړی وایي وهه سم یې وکړه ګوره کله چې په یو ځای کې ډېر کسان خبره کې هغه منلی کېږي کله چې په یو ځای کې کار ډېر کسان کې هغه منلی کېږي که دغه ډېر کسان په ناحقه منې هم وي خو دوی دا ګڼي چې دا په حقه منې دی که چېرته یو سړی یوازې یو سړی دی په حقه منې وي خو دا خلک دا نه مني دی په حقه دی بلکې دوی دا ګڼي چې دی په ناحقه دی که ته چېرته په خپله زندګۍ کې غټ خواب وینې چې زه به دا کوم زه به هغه کوم او دا په داسې معاشره کې ډسکس کې په داسې خلکو کې دا وایې چې کوم سکن چاپېره خلک چې دی هغو وړوکی کار هم نشي کولی هغه واړه واړه کارونه کوي هغه غلامي کوي هغه وړې وړې کارونه کوي
او ته په هغه کې را ډسکس کې نو او هغه دا نه پریدي هغه وي ته په غلطه ولې دغه کسان کم ډیر کسان چې دی هغه بل کار کوي او تا غټ خواب لیدل کوشش کوا خپل خواب داسې کسانو سره مه ډسکس کوا ځکه چې هر سړی چې کوم دی هغه خپل مایند سیټ نه خبره کوي هغه خپل ذهن چې هغه کوم جوړ شوی کنه دا هغه نه خبره کوي ګوره او ته خدا کولای شي کنه ته دا سٹارټ کا خواب غټ ګوره او د دې لپاره مهنت هم غټ کوه دا خلک په خپل سره نشي کولای په خپل غټ خواب نشي لیدلی په خپل غټ سره نشي کولای او دوی غواړي چې ته هم د دوی په شان زندگی تیرې دوی چې څنګه زندگی تیرې دوی هم غواړي چې ته هم دغه شان زندگی تیره کړې نو کوشش کوه چې د دې خلکو نه خپل د خواب لرې ساته خپل ځان ته هم لرې ساته او دې خواب باره کې دوی سره هېڅ ډسکشن مه کوه ځکه چې دوی به د خپل پوینټ نه خبره کوي او کله چې دوی خپل پوینټ نه خبره کوي نو دوی ستا د راغورځولو کوشش به کوي تا ته به دا وایي چې ته لیونی تا ته به دا وایي چې ته پاګل او تا ته به دا وایي چې ته خو ګډې وډې وې او تا ته به دا وایي چې ځان نه دې لیونی جوړ کړ دی او تا ته به دا هم پکې وایي دا به راته هم وایي چې مړه داسې زندګي ته نه وه که نه 2 ورځې ژوند دی مړه دا غټې غټې خبرې مه کوه